بسم الله الرحمن الرحیم د جمعیت علماء اسلام د پروګرام اولنې شق د الله کی عبادت مونږه غبل ورځ د مختصر تفصیل سره د خپل یوټیوب چینل نه لایو په دې باندې خبره لګی شان کړم و چې کوم خبرې پاتې دی هغه عرض کوم مختصر تفصیل سره د جمعیت علماء اسلام د پروګرام اولنې شق د الله کی عبادت او دویم شق د رسول الله کی اطاعت صلی الله علیه وسلم او دغه دواړه شق زموږ په کلمه طیبه کې شریک دي چې لا اله الا الله کی عبادت شو او محمد رسول الله کی اطاعت شو صلی الله علیه وسلم. اوس د الله د عبادت نه مراد څه دی؟ د جمعیت علماء اسلام پروګرام چې د الله د عبادت خبره کوي نو دا خو د عبادت خو یو انفرادي شی دی او نظریه خو اجتماعي شی دی، عقیده انفرادی شی دی او نظریه اجتماعي شی دی او عبادت تعلق ساتي د عقیده سره او د جمعیت علماء اسلام پروګرام تعلق ساتي د نظریه سره. نو اوس د نظریه د الله د عبادت سره څه تعلق دی په دې باندې مختصرا ځان پوهه. عبادت دوه قسمه دي، یو د عبادت انفرادی او بل د عبادت اجتماعي. رسول الله کی اطاعت هم دو قسمه ده، یو ده انفرادی و بل ده اجتماعی. هر ظالم سے بغاوت داوم په دو قسمه ده، انفرادی اجتماعی. هر مظلوم کی حمایت داوم انفرادی اجتماعی. اور بلا تفریق پوری انسانیت کی خدمت داوم ده یو انفرادی و بل ده اجتماعی. انفرادی عبادت سمانا او د اجتماعي عبادت سمانا. انفرادی مطلب زمونز کوم زاودس کوم دا زما انفرادی عبادت دی، ز حج ز زکات ز روزه ز دا ټول خبرې ادا کوم دا د انفرادی عبادت. اوس دغه انفرادی عبادت په اجتماعي عبادت کې بدلول، دغه انفرادی عبادت په حکومتي ایوان کې منل، دیته ویل کېږي نظام. دغه انفرادي عبادت ته تقویت ورکول دیته ویل کېږي نظام. اوس یو سړی دغه انفرادي عبادت خبره کوي او بل یو سړی را پاڅېدو دغه انفرادي عبادت ګستاخي وکړه، بېادبي وکړه، استقباح یې وکړو، نو اوس هغه ته سزا ورکول د انفرادي عبادت تحت ته نشي کولی. د دې دپاره اوس د نظام، د دې دپاره اوس د قانون ضرورت دی، د دې دپاره اوس د ریاست او د سټیټ او د حکومت ضرورت دی. اوس یو عالم دین دی، هغه راپاسي او تبلیغ کوي. اوس دا تبلیغ خو انفرادي عبادت ته د خلک دعوت ورکوي او رابلي. اوس دې څوک دې انفرادي تبلیغ ته نه پرېږدي نو د دې حل به څه؟ انفرادي ته ورکته د چا نه تپوس کې خو دې سره خانه جنګي پیدا کېږي، اختلافات پیدا کېږي. د دې دپاره د قانون او د نظام ضرورت دی چې زما دغه انفرادي عبادت په حکومتي ایوان کې محفوظ وي. دې ته ویل کېږي اجتماعي عبادت، دې ته ویل کېږي د نظام خبره. اوس د نبي علیه الصلاة والسلام اطاعت دی. نو عالم دین ګوره وارث دی د چا؟ د نبی علیه الصلاة والسلام. نو عالم دین د نبی علیه الصلاة والسلام د مال وارث دی؟ نه جی، د مال وارث نه دی. نبی علیه الصلاة والسلام په دنیا کې په میراث کې موږ ته مال نه دی پرېښودی. د عالم دین د نبی علیه الصلاة والسلام د کارونو وارث دی. نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم کارونه کول هغه به د عالم دین کوي. اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کم کارونه کول چې عالم دین د هغې نبی علیہ السلام مبارک وراثت سنبال کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک منځ هم کړی دی، خو د دې منځ نظام هم سنبال کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام محراب او منبر هم سنبال کړی دی، خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د محراب او د منبر سره سره حکومتي نظام هم سنبال کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تبلیغ هم کړی دی، اول ته په کاڼو هم ویشتلی شوی دی او نبی علیہ السلام صبر کړی دی.
و نبی علیہ الصلوۃ والسلام میدان بدر ته میدان احد ته وته دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام به حیثیت د کور یو سربراه او د مسجد یو پیش امام هم او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ملک سربراه او د حکومت د نظام سنبالون کې هم نو اوس عالم چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وراثت سنبالي د نبی علیہ السلام منبر او محراب سنبالي د نبی علیہ السلام منصب او مصلی سنبالي نو دا په یو کار کې نه سنبالي چې دا د نبی علیہ السلام وارث دی او دی به امامتي کوي دی به بل کار نه کوي ولې چې دا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وارث چې د کله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وارث شو دا وارث د یو کار نه دا وارث د یوې خبرې نه دا وارث د ډیرو خبرې بلکې دا وارث د ټولو خبرې حکمه کوتاهی به ضروري هغه پیغمبر علیہ السلام او دا عالم دین یو عام انسان دی کمه کمزوري به پد کې ډیره خدای به د نبی علیہ السلام د ټولو خبرو وراثت سنبالي چې نبی علیہ السلام کم کار کړی دی هغه به سنبالي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د منځ طرف ته دعوت ورکړی دی خو د نبی علیہ السلام پر ریاست او حکومت کې بیا د منځ بیا د بی او ګستاخی چانه شو کوله ولې چې نبی علیہ السلام بیا د غل نه لاس هم کټ کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدفعل انسان ته سزا هم ورکړی ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام غلط سړی دغه نظام نه دغه زینه بهر کړی هم د سزا په شکل کې اوس د جمعیت علماء اسلام پروګرام 15 خبرې دي الله کی عبادت رسول الله کی اطاعت نو دا عبادت یو په انفرادي طریقه دی او بل په اجتماعي طریقه دی نو عالم دین به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وراثت سنبالي هم په انفرادي طریقه او هم په اجتماعي طریقه هم یوازې او هم د نظام په شکل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کی اطاعت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اطاعت د څه خبرې ده د نبی علیہ السلام طریقه د نبی علیہ السلام سیرت او صورت په دې دواړو باندې په صحیح طریقه چلیدل دا د نبی علیہ السلام تابعداري ده دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اطاعت ده رسول الله کی اطاعت صلی الله علیه وسلم د ګستاخی او د بیادبۍ په میدان کې که یو سړی د ناموس رسالت صلی الله علیه وسلم بیادبي کوي ګستاخی کوي نو ته خو د هغه نه تپوس نشي کولی که هغه عالم دی او که هغه یو عام سړی دی چې څو پورې دی حکومتي سربراه نه دی جوړ شوی د هغه نه که دی تپوس کوي خو دې سره خانه جنګي پیدا کېږي دی به داسې قانون سازي کوي او دی به داسې خبرې مقرروي چې په هغې باندې د نبي علیہ الصلوۃ والسلام ګستاخ ختم شي په هغې باندې د ختم نبوت انکار کوونکی ختم شي په هغې د نبي علیہ السلام د رسالت مبارک ګستاخی کوونکی ختم شي نو دې ته ویل کېږي رسول الله کی اطاعت صلی الله علیه وسلم د پروګرام اولنی شق دی الله کی عبادت نو اوس د عبادت په مسجد کې کېږي نو مسجد جوړول خودي خو د مسجد د تحفظ خبره زه د کور نه نشم کولی د مسجد د تحفظ خبره زه د منبر او محراب نه نشم کولی د مسجد د تحفظ خبره به د حکومتي ایوان نه کېږي او کله چې د 1973 آئین جوړېده نو په دې کې دا څلور حضرات ناسو د مولانا صاحب والد محترم حضرت مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه د عزیز الرحمن ازاروی صاحب رحمت الله علیه خپل سکه ماما حضرت مولانا غلام غوث حزاوی رحمت الله علیه او دریم حضرت مولانا عبدالله درخواستی رحمت الله علیه او څلورم حضرت مولانا شاه احمد نورانی رحمت الله علیه نو کله چې د 1973 آئین جوړېده نو مسجد او د مدرسې او د قرآن د تحفظ خبره درته کومه چې دا د حکومتي ایوان نه څنګه کېږي نو په دې سوونو امنیز کې صرف دا څلور کسان علماء کرام دو ورته وې د پاکستان په آئین کې ولیکل چې مسجد به اهلیان محله په خپل مرزي جوړي امام له تنخواه په خپل مرزي ورکي اوس کدا دوی د حکومتي قانون د لاندې راوستي وي نو عالم به غلام که عالم آزاد دی او د په خپل باندې څه خبره کول غواړي هغه کولی شي نو دا دغه څلورو کسانو علماء کرامو برکت دې ته ویل کېږي الله کی عبادت
او دې ته ویل کېږي رسول الله کی اطاعت په اجتماعي سطح باندې د نبی اسلام اطاعت او د الله عبادت دې ته ویل کېږي. او هغه چې دغه 1973 په آئین کې کوم خبرې لیکلې دي نو هغه دام لیکلې دي چې مدرسه به آزادي، دینی اداره به آزادي، دا به د حکومتي قوانینو لاندې کار نه کوي، دا به د وزارت تعلیم وغیره د لاندې کار نه کوي. او بیا مفتی محمود رحمه الله د علماء کرامو د پاره یو سند منظور کړی دی د وفاق المدارس سند چې د 2مه درجه ته پاس کړه دا د میټرک برابر ده، 4مه درجه د وفاق المدارس د بورډ امتحان ته پاس کړه دا د 12 برابر ده، د 4مه درجه هغه سند د 14 برابر ده، او د 8مه درجه هغه سند د ام عربي ام اسلامیات د ډبل ام برابر ده. اوس علماء کرامو ته دغه سہولت او بیا HEC والا هایر ایجوکیشن کمیشن اسلام آباد والا چې کوم منافقت کوي نو علماء کرامو ته خو دغه سند په اسانۍ سره ورکوي نه، او چې کله بیا ورکوي نو پای کې غلطیانې کوي. د ایډریس په ځای د موبایل نمبر لیکي او د موبایل نمبر په ځای د پردې د موبایل د بل چا نمبر لیکي، او د کور د ایډریس په ځای باندې اکثر د میلاوېدو پته چې کومه تا لیکلي په هغه لفافه باندې نو د پرمننټ ایډریس په ځای باندې هغه د میلاوېدو پته لیکي. زما په ایکول سرټیفیکیټ کې هم دغه کړی دا، او څومره چې ما کتلي دي نو په هر یو کې غلطي شته. تقریبا د هر یو عالم سره دغه منافقت هغه کوي په دغه لار چې هغه ته پته ده چې دا شیخ د حکومت نه منظور دی او د دې ورکول زموږ مجبوري ده، او د بره نه په زور دغه دی چې دا شی مور کوي په صحیح طریقه، نو دی په هغه کې رد او بدل کوي، پای کې غلطیانې کوي چې دا د علماء کرامو په کار رانشي، او انتهایی کړهول کوي. 6 میاشتې 1 کال دا ټیم په اخلي، حال دا چې دا د نیمه غنټې کار هم نه دی. دغه یو مستقل ټاپک دی، په دې باندې به ان شاء الله موږ خبره کوو او دا خپل आवाज بوچتو چې زمونږ د ډبل ام ای ایکوال ډیګري دا غي حیثیت ولې نشته دی، او هغه په صحیح طریقه باندې HEC هایر ایجوکیشن کمیشن اسلام آباد والا ورکی ولینه. نو مفتی محمود رحمت الله علیه، غلام غوث زاروی رحمت الله علیه، عبد الله درخواستی رحمت الله علیه او شاه احمد نورانی رحمت الله علیه دوی موږ ته ډېرې خبرې داسې د پاکستان په آئین کې لیکلي دي چې هغه آینده زموږ د نسلونو لپاره مفید ثابت شوي الحمدلله. او بیا دغه دفاتر تحفظ لپاره علماء کرام اسمبلی ته ځي او هلته کې هغوی د دې قوم پوره نمایندګي کوي. نو د الله عبادت او د نبی علیه الصلاۃ والسلام اطاعت په صحیح طریقه باندې به منل غواړي اجتماعي نظام د لاندې او د حکومتي قوانینو د لاندې. د هغې دپاره د حکومت ضرورت دی، د ریاست ضرورت دی، د سیاست ضرورت دی، د هغې دپاره علماء کرامو ته د قوم د نمایندګۍ ضرورت دی، د منبر او محراب نه کېږي. په منبر له پاسه ناس مولا او په محراب کې ولاړ مولا عالم دین هغه به څه کوي؟ هغه به تا ته د نیکۍ خبره کوي، هغه یې په تا منلی نه شي. هغه ته بیا د دې نظام پته نه لګي چې اسمبلی کې قانون پیش کیږي او بیا په پارلیمنت کې پاس کیږي، بیا په پبلک کې دا منظوریږي، نافذ العمل ګرځيږي، بیا هغې نه پس څه نه کیږي. په ټیم باندې ځان ویښول پکار دي، لکه مختلف ملکونو کې دغسې شوې ده، او وروسته بیا مسلمانان دا ویښ شوي دي چې آیا زموږ دپاره هم په سیاست کې حصه اخیستل غواړي او پارلیمنت ته تله غواړي، د دې قوم نمایندګي پکار ده. وروسته بیا علماء کرام را ویښ شوي دي. په ملیشیا کې دغسې شوې ده، د زنانه د پردې متعلق په ملیشیا کې نظام پاس کړی دی، او د هغې نه پس علما او نیکان او پاکان خلک راویښ شول، بیا دا خو نظام دی، هغې ورته وي تاسو په وخت کوم ځای کې وایي. د هغې نه پس هغې دا فیصله وکړه چې موږ به په سیاست کې حصه اخلو، او دا احساس مفتی محمود رحمت الله علیه د پاکستان د جوړېدو نه مخکې کړی چې عالم له دلته نمایندګي پکار ده. عالم دین به چاته میدان نه پرېږدي. د جمعیت علماء اسلام د پروګرام دریم شق دی هر ظالم سے بغاوت. اوس د هر ظالم نه بغاوت ته د کچې ډاکوان ختمولی شي؟ زه ختمولی شم؟ نه. ولې؟ زموږ حیثیت څه دی؟ دا خو به هغه سړی ختمولی شي وزیر اعظمي،
هغه سړی به ختمول شي صدري، هغه سړی به ختمول شي چې آرمي چیف دی وغیرہ وغیرہ. د حکومتي قانون د لاندې به دی ډاکو ختمي، غل به ختمي، کرپټ انسان به ختمي، غلط سړی به ختمي، هر ظالم سے بغاوت. اوس که په انفرادي سطح زره پاتسم او د ظالم نه بغاوت کوم نو که حکومت زما ملګرتیا کوله خو ټیک ده، حکومت زما ملګرتیا نه کوله بیا بو چې دا د حکومت هم باغی دی، بیا خو په دنیا کې زما ځای ورک شي. او که زه په حکومت کې به نو زه په صحیح طریقه د قوم نمایندګي کولی شم او د ظالم نه بغاوت کولی شم. یا لکه جنگ دی، جهاد دی، هلته افغانستان کمزوری دی، الله پاک دی و د مزید تقویت ورکړي. مخکې چې کوم حالات په افغانستان تیر شو به انفرادي طور به یو سړی څه ملګرتیا وکړي، هغه سړی به ملګرتیا کوي چې هغه په حکومت کې دی، هغه سړی به مدد او امداد او تعاون کوي چې هغه په حکومت کې دی. هر مظلوم کی حمایت. اوس د مظلوم حمایت بسنګ کې بنی اسرائیلو کې یو واقعه مشهوره ده چې نوجوانان او باشه لکان دي، هغه چرته یو چرګ و، دغه چرګ نه بڼې ویستې په ژوندونې ظلم یې کړو، او یو سپینګیری سړی دا ورته خواته ولاړو، هغه دا ونه وی چې دا ظلم مه کوئ. الله پاک فرشتې راولېږلي چې دا هلکان هم مړه کوي او دا سپینګیری سړی چې ورسره ولاړ دی دا هم هلاک کې ختم یې کړي. فرشتو درخواست وکړو چې ربه دې هلکانو خو د چرګ نه بڼې ویستې ظلم یې کوو، دا مشر سړی ده خو څه نه دي ویلي. الله پاکو فرمایل وی تاسو دا مشر سړی د هلکانو نه مخکې ختم کوي، ولې چې ده پې رد نه دی کړی، ده ورته تبلیغ نه دی کړی، ده ورته خبره نه ده کړې، د نهي عن المنکر نه دی کړی، د ظلم نه دی رکاو کړی. نو پخوا خو به دغسې کېده چې ظلم بچا کوو نو په هغه به عذاب د اسمان نه راغی. نو اوس خو هغه نه راځي. اوس څه کېږي؟ د تورات شریف د نزول نه پس الله تبارک و تعالی فیصله کړې ده چې یو قوم زه په اجتماعي عذاب باندې نه هلاکو. مظلوم به راپاڅي او خپل تپوس به کوي. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الله پاک فرمایل چې څوک د ظالم خلاف را پاڅي هغه ته انعامات ورکوم. ونريد أن نمن، ما اراده وکړو چې احسان وکم په هغه خلکو چې کمزوري ګرځولې شوي دي. ونجعلهم ائمه، دوی بادشاہان مقرر کم. ونجعلهم الوارثین، او دوی د دشمن وارثان مقرر کم، د دشمن د ټول مال او اسباب دوی ته ورکم. نو اوس د دشمن د مال او اسباب او میراث چې ماته پاتې کیږي نو دا دسه په تیار نه پاتې کیږي، دا په هغه صورت کې پاتې کیږي چې زه دغه خلاف را پاسم. د ظالم ارڅ به بیا نه ماته پاتې کیږي. موسی علیہ السلام د فرعون خلاف را پاسید، فرعون الله پاک په سمندر کې غرق کو، د هغه ارڅ موسی علیہ السلام د پاتې شو. دغه آیت مبارکه د موسی علیہ السلام د قوم او د موسی علیہ السلام بارک دی. هر ظالم سے بغاوت، د ظالم نه به بغاوت کیږي د حکومتي قانون دلال. انفرادي طور کتر اپاچی مستا محنت کار نه ورکړي. هر مظلوم کی حمایت. د پاکستان نه زه د فلسطین حمایت کولی شم، زما څه حیثیت.
ته کولی شي نه. هر مظلوم کی حمایت دا بسنګ کیږي چې ته کله په حکومت کې ته صدر ته وزیر اعظم یا ته آرمی چیف یا ته بل څه شي یا ته چیرمن سینټي ستا خبره بزورلې ته د غلط سړي خلاف او د صحیح سړي ملګرتیا په صحیح طریقه کولې شي. हर जालिम से बगावत, हर मजलूम की हिमायत और पिंजम खबर बिला तफरीक पूरी इंसानियत की खिदमत, द इंसानियत खिदमत पर इज्तिमाई तरीक़ा द जमीयत उलमा इस्लाम द प्रोग्राम पिंजम खबर. अल्लाह पाक फरमाई फलक़्त हमल आक़बा वमा अदराक मल आक़बा फ़क्कु रक़बा او اطعام فی یوم ذی مسغبه یتیما ذا مقربه او مسکینا ذا متربه ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه اولئک اصحاب. فرمایي چې دا سړی لا په کنډاو نه دی اوړېدلی، دله کنډاو نه دی عبور کړی، دله تکلیف نه دی تیر کړی. وما ادراک مل عقبه، په کنډاو اوړېدل څه دي، تکلیف برداشت کول څه دي. فک رقبه، انسانیت آزادول دي د غلامینا. فک رقبه د څټ آزادول دي. انفرادي تور هم اجتماعي طریقې سره د آزادۍ جنگ کول دي او دا کېږي په حکومتي میدان کې. اجتماعي طریقې سره خپل ازادي حاصلول دي او دا حاصلېږي د حکومتي لاره. او اطعام فی یوم ذی مسغبه، د ولږې په ورځ کې خوراک ورکول دي. نو خوراک خو زه نشم ورکولی، ته نشي ورکولی. د دین مراد ملکی معیشت ده او معیشت سنبالیږي په حکومتي لاره، معیشت سنبالیږي په حکومتي خزانه. خزانه به زموږ په لاس کې اله راځي چې په حکومت کې خزانه به د قوم په هغه طریقه په هغه صورت کې صحیح استعمالیږي چې کله ته په حکومت کې تا ته د خزانې څه پته لګي چې خزانه چا خوړه او چرته لاړه، تاوان شو، قرضه ده او خدي او بد دي، تا ته څه پته لګي. فک رقبه د آزادۍ خبره کول دي. او اطعام فی یوم ذی مسغبه، خپل معیشت ټیک کول دي او معیشت ټیک کېږي د حکومت نه. د چا معیشت ټیک کول دي، چا ته خوراک ورکول دي. یتیما ذا مقربه، هغه یتیم چې هغه رشتہ دار دی. او مسکینا ذا متربه، یا هغه غریب چې دی په خاورو کې پروت دی. جمعیت علماء اسلام چې خبره کوي چې بلا تفریق پوری انسانیت کې خدمت، نو د دین مراد هغه حکومتي قوانین دي چې په هغې باندې د یو غریب تپوس کیږي. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه اولئک اصحاب المیمنه. او دی به د هغه خلکو نه وي چې هغې مونځ قایموي، آمنو ایمان روڑی، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه. دو یو بل ته د صبر حکم کې، یو بل ته د ترحم، د نرمۍ، د شفقت، د مهربانۍ حکم کې. دا ټولې خبرې به ممکنې ګرځي په حکومتي لارو، نه په انفرادي محنت. په انفرادي محنت به ته څه وکړې؟ که ته خپل زکات هم حکومت ته ورکې، محکمه زکات خوري، هغه ختمي هړپ کوي، هغه مستحقینو ته په صحیح طریقه نه ورکوي. تا ته څه پته لګي چې زما زکات چېرته لاړ؟ هغه مګرمچانو خوړلی، هغې ته شرمخان ناست دي، هغه غریب ته نه رسي، هغه معذوره ته نه رسي، هغه بیمار ته نه رسي، هغه مفلوک الحال ته نه رسي.
پای کې دنه کرپشن کیږي غلا کیږي اوس به غلا او کرپشن څنګه ختم هغه سړی به حکومت ته لګي چې هغه د کرپشن نه پاک دی چا چې ټول عمر ډاکې کړې دي هغه به تعالی کرپشن څخه ختم کړي شو ته د واز ګامل په غاړه کې الله کی عبادت په انفرادي او اجتماعي طریقه رسول الله کی اطاعت په انفرادي او اجتماعي طریقه ہر ظالم سے بغاوت ہر مظلوم کی حمایت بلا تفریق پوری انسانیت کی خدمت دا د جمعیت علماء اسلام د پروګرام پنځه خبرې ان شاء الله بل موقع کې په دې باندې کې خیر تفصیل سره عرض وکړو الله تعالی دې موږ په صحیح طریقه د علماء کرام او خادمان جوړ کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین